السلام علیکم ډیلی کوټلی ګلان فیسبوک پیج باندې تاسو د پر ریکارډینګ وو د خیر سره دلته کې ارشد الدین بای دی سلندر د کون کو وکړه شاید چا د ډیر معلومات نه وي نو د اډې سره د کور سره روان دي خپل کاروبار روان کړی دی تاسو ته د دې هغه ډېر کوو معلومات چې تاسې که چېرته سلنډر لاګي هم هغه کور کې ضرورت دی نو تاسې دې سره رابطه کولی شئ نمبر به یې تدیر کړو فضل کمین بهي ناست دی دلته کې ما ټولو مسافرو ته السلام علیکم وعلیکم السلام او ټولو مسافرو ته دعا کوو هر وخت دې دعا کوو زه دا وتیم چې تاسې ما دعا کوو زه اوس به تاسو کوئ بلکل ژوند په منډه منډه روان ده تېرېږي صحیح ژوند داسې تېر شولو په منډه منډه ژوند داسې تېر شولو په منډه منډه لکه څنګه چې الله خان تېر شولو په منډه منډه ژوند داسې تېر شولو په منډه منډه لکه څنګه الله خان تېر شولو په منډه ما چې ورته وروسته نه وکتو نو وروسته لمن به پسې غونډه غونډه خبره سره چې د ټولو مسافر ته دعا کوم او ټول مسافر ته هر وخت دا هغه چې تاسې مو دعا کوئ نه موږ ته حالات دي صحیح نه ده غلط دی دو پته کارتا دو بله پته کارتا بله پته کارتا نو بیماری کې شوګر بیماری شوګر بیماری چې کومه ما شوګر بیماری دا په برخه می خاري ده شوګر بیماری دا په برخه می خاري ده جوړ خو بس نه شم کوو خو مشرشه او چینی واچو کم او ټول د مې چینی کمو چې هغه کې زوته نورې به زور خراب کنه نو نغه چینی واچو کوم چینی جوړوي غم د شوګر لا سما باندې جوړ شوی دی ترته مو چینی واچو کوم او دا څنګه سړی په شان لکه کړړې که اوس در پاسې دمه په چوکه باندې کم سم چینی واچو دا سره ستا هوټل دی دا یو پکې بوتل دی او تختو ولا کانټر دی دا یو پکې خرسي کې د پولیو ولا کچم چینی واچو کوم نه دی مول نه دی او دشتا نه دی نیکو تاوشتا نو خدای به دې ساتي کې اخرت کې بجانم او چینی واچو کم ما شوګر بیماری دا او په برخه می خریدا نو جوړ خو به نه شم کا اوخره مشر شم چینی واچو کم او بیا یې دا زکه زغم کینیم دا زکه زغم کینیم شاید په ځل کمینیم او نشاره منوتینیم چې کنه چې نه دا زکه زغم کینیم شاید په ځل کمینیم او نشاره منوتینیم الا په زخشم چې علاوه شي کرم چینی واچو کم نو ټول مسافر ته زه سلام کوم ټوک ټکالي بوته کوم او خو لکه شکر د چې بیموري د چاغه بیګا مال شهرونه را جوړ کما اله خو وجونه به کې واستیا ما پیسې باندې کې ونی ویلي چالت کې خټه کې ستنه وامه نو زه به بالکل بیا به تاسو ته سلام کوم او ان شاء الله چې مو ته سمخه ترسي دمره بدرنګ نو خدای وی خسته بدرنګ کما خو یار چې په جنگ کم دمره بدرنګ نو خدای وی خسته بدرنګ کم او هر چاته په جنگ کما او بیا د څه په دې مکنه چې رڼا خو خدای درته وایي مته رونه کې رڼا خو خدای درته وایي مته رونه کې او دلان ته کولو کې واده ونه کې مریم واده ونه کې خلک باندې خپل کې خلک نه شته نو رڼا خو خدای درته وایي مته رونه کې دلان ته کولو کې واده ونه کې خلک بس راشه مانه لګونی عبرت والے یا په کباړ کې ماته زوړ ونی جاکټ والے یا د خوراک ته پاره ماته نوکټ والے نو دا مې نشته چې زلمونه په خپل ځله ونه کې او د لاندې کولو کې واده ونه کې مام چې لا خون ته وینو کله ومنه نو بیا د شي چې خینو ذات ګوره په غزه کې واده کوا خینو ذات ګوره په غزه کې واده کوا غوا مې شکستا وینو هغه ته لږه شکوا چې په سوس سمج دیونو کو واده د څه پوښه چې په غنو شو بوده کله ونه مونږ ما د غنښت د افغان نه به یو خره کې چاوړه تبه چې کنه سوچي د دماغ په کولو کې به کچاوړې وي او به خره منډه صحیح نو ټول د توسه خدای خوشحال کی امين او ته د خدای خوشحال کی ته دمره موبایل ولګولو او بیا ان شاء الله خیر د خدای دې ټول او مسافر ټول د خدای جوړ دي لري چې موږ ته بیا د شډو کې ټکالیو او سلندر په کې وایي او دوه نه چکم دې ارشد سلندر د کول کولو کړی دی ورته چې دا چې لکه شپه کې خپل ټیپ کې دی نو هغه دې بار خو چې زه په دې کې نوښ کوم او باسه یو 2% نوښ وی کاسه 2-3 سال 15 روپیا ګاټر ته کې راوځي په ځخ خپل دې کې نوښ کوم او په اړه مونږ دوه نه دکان دی
da post io pure questa un'ima conte fa la fona si può l'erdon mo خبره جوړه که مې په لردون کې ته ته به ودی دي نو دا دې ارسه دوکون او ګټه پکې نشته یا غزر سي ته هون دي ځکه چې لکه مسور کې ځکه اوس سره مخ پیله خو سو ګاډ نشي کېږي پیله په تاون شي کې او بعد څه ده کنه لون دې ځکه ده پوساس مون نو د څه خبره ده چې ته مو سفر دې خو دې خوشور کی او پس هغه ته بیا ته وګورئ نور ټوکه ټکاله چې ته مور جوړه کړه زه وایي مراد په دې څه اته دې یم ان شاء الله دې سره وخت ملي دا د خو دې جوم دري تو څه د خو دې جوم امين او بي مورې ونه مو غري پامون امين او ټول ته السلام علیکم وعلیکم السلام خلاص بھائی بس وای دا ته ډیره مننه چې موږ د غریبې جونګړې دروړې موږ راځو کو بس موږ دکان چولې بس د دامې سره نوسته او خپل کې سکه یورون د ستوز روسي غاب شاپ ودو صحیح او باقي مو طرف نه چې څوک ګوري ټول مسافر د دوا سلام بس سلام وشي سوتا ولا مو د غمون نه وسه بس دوا کې دوا باندې بدل سلام وعلیکم السلام کوئی موبایل نمبر دشته ده مو موبایل نمبر 0307 53 چې چا سلندر لاګي او نور نو په قیمت باندې ارزون می ان شاء الله او چې چا هغه لګي ټلیفون کوي کور ته بدلی حالا مالیش ماشین ده مالیش دی که جوری حالا خوشو چینه و نه ما راسته بس با که نه ده برقده چه هغه تا در شروع تو کی څنګه نو ما خیر خیرات سلامت ده شکر الحمدلله و سلام وعلیکم السلام ولا په ټول ژوند لري امين خوشاله اوسئ بس خپل دې کوي مینه مخابسه خپل وخت خوش کوي ولا مو خوشاله لره زنده باد آیا دې ډیر مننه څنګه ما بس خورا نوستو مسافر ته ډکې کړه او بس مې ته هغه کې نوستو مې بګا ټیم ده او مطلب ته چې بس نوستو کله کوزه کړه بار دغه زندگی ده او مو ته په تاسو ته او سلام پور اور کړی ده والا مې خوشحال صوت عربي العالمین ذکر در زمینی ما مخکې مې چلون مو چلون خو تاسو ته پاتې دی نه صحیح اوس ورستر شو کنه اوس علا پځه بس لږه ګذاري ورته لکه ناروغ تیار کېستا صحیح او زه تاسو ته دا کوم چې خوده مو جوړ کا تاسو خوده ټول جوړ کا والا مو مسول خوشحال کړ رب العالمین نور به تاسو څه وایم څه شویدی دی جوړ کړی کنه څه شویدی به کېشتا شری به تاسو وایم وای به کې دوه ټکی به کې مسافر به خوشحال شي یو ها ما مونږ د څه هغه ته خو مونږ کنه نو بیر نه گاډه وړه شي دا خو اتم جمعه په ناکل کوم خپل کلی پسې وای خپل کلی نه دوه مې کله ده دته چې خو مخ مونږ به شي صحیح دا یې مګنه چې ور به خپل شي شپه چې تیر شي دې په پوګل شي او باو خندې نه نو چې وته رسیدو ټیک ده کنه صحیح یا خیر او زه خو ته یم خو لکه د څه چې مونږ په کې گاډه وړه شي کنه اسی کنه لکه گاډه وړه شي خیر که پکې جوړ نه ما خبره مشکله بس باندې په خازه سید ده وما جي يطوير كي يطوير تویر ګو او تو توير كشي دا غم وش اللي څنګه جوړي چې وی وی موږ چالو چې موږ ته چې چالو دي او موږ په دا کور شروع اسی صدرات نه لګی نه دا فایر سلندر څه وسټچ ته دا سلندر شته ها دا دا سلندر دا او دې سیستم دا مخکې به اوسه سپیډر تو سبي لګوي ډي وی سره سپیرټ اوس دغه د ترکیب کې شوی سلندر سره دا شینی ولا چوي ها Los que me lo hagan, no, pedita, no,
خیلی خدا وچیږي دا معنی جوړ کړي